بسم الله الرحمن الرحیم کلمړي سر کې خوټو له هوادوالو ته سلامونه او نیکی هلی په دې هله شروع جوړه خوشاله اوسې واقعا دا لاس راوند نه واز زمانه بلکې ټول افغانستان دا د لسیزي غوړ له غوړې جزا دما په خوب کې هم نه ولا جزبا یو د لسیزي شلوریز له غوړ له غوړې تاکل کېږم واقعا دا دا ها غلو غالو مهنت به خواری د چ افغانستان کرکټ د غزه تر رسوله خاص کر غ سینر لو غاړي چې کوم نشتن او فسیلیټیز امکانات کې دیو کول شي چې افغانستان کرکټ یو مقام تر ورسې یو بیا موږ کول شي چې خپل ځان زای په ملي لوبل کې پیدا کو بیا خپل وطن د پاره خیل سراړونه راوړو نو ډیر زیات خوشاله يم مې आवाज ما د پاره ټول هیوادوالو د پاره یو د فخر خبره ده او ان شاء الله کوشش هدا په مونږ دای چې پر روان کلونو کې هم همدا وس خو زلي ګو تر سو نو نصرون نه هم راوړو ډیر زیات خوشاله ما د دې فخر افتخار زه ده چې ماته د ولسمشر صاحب نه مډال راکړل شو ده او د ما د پاره ټول فامیل د پاره یو د افتخار زه ده بیخی ډیر زیات خوشحاله مې احساسات څنګه فیل کوم ظاهر له نشم په ویډیو کې خو ډیر زیات خوشحاله ما او ان شاء الله کوشش به مونږ به هدف مونږ به پاینده کې هم دا وسه خو زلیګو افغانستان ته ویاړونه راوړو او د افغانستان په خلکو په خلو باندې مسکا وګورو واقعا ډیر وخت تیر زل اخیر لوبي مونږ وست انډیز سره تر سره کړی په لکھنؤ کې درې ورځې لوبي مونږ تر سره کړی وي ډیر زیات فرق کې چې کله یو کال وروسته یو ورځنۍ لوبې تر سره کوي خو بیا هم از ا پروفیشنل پلیئر ته باید مینټلی ریډي اوسې ته باید دومره ټایم وانخلې چې وایي چې وروره زه باید پنځه یا شپږ ورځې یو ورځنۍ لوبې وکړم هغې وروسته بیا زه خپل ځان آماده کړم دې نه مخکې هم لوبغاړو ډېرې تمریناتي لوبې تر سره کړې وې هم په افغانستان کې په افغانستان کې جلال آباد کې لوبې تر سره کړې وې دوبی ته راغله دوی یو وارم اپ میچ یې آیرلینډ سره تر سره کړی وو همداسې سناریو میچونه هم وو نو ټول هلکان مینټلی ریډي دي زه هم چې راغلم یو ورځنۍ لوبه هم تر سره کړه اویا اورنو نو فکر نه کوم دومره غټ اثر به وکړي لوبه ټوله یو ده خو صرف په پنځوس ورځو لوبو کې لږ ټایم ډېر وي او ډېر سوچ سره لږ غټ لوبه وي سړی هر څه دومره زر نه کېږي لږ شل ورځې لوبه کې چې نو لږ حوصله غواړي نو انشاءالله مینټلی ټوله لوبه ده مینټلی ته ریډي یو تیار یو کوشش به کوو چې ښه وځلیږو حتماً ډېر یو مشکل وخت دی په ټوله نړۍ کې نه یوازې سپورټس بلکې نړۍ هر یو انسان د دې وبا نه ډېر په مشکل کې دی او شروع کې چې کله موږ سی پی ایل ته لاړلو اول لوبې هلته ولې کارنتین کې ولې بیا ببل کې ولې نو ډېر زیات سخت وو د موږ لپاره یو نوی کرکټ وو چې موږ باید هوټل د بیرون څخه لاړ نه شو یو ببل کې اوسو کارنتین وي اول خو اووه ورځې کارنتین وو بیا په بګ بیش کې څوارلس ورځې کارنتین همدغسې آی پی ایل کې هم یو ببل ولو نو زما په نظر لوبغاړي باندې ډېر اثر کوي مینټلی ډېر ویکي کوي مینټلی ته سترانګ نه ورته نو بیا تا باندې ډېر زیات اثر کوي نو شروع کې موږ ته ډېر زیات مشکل وو یو ببل کې اوسېدل او بیرون سړی ته اجازه هم نه وي چې هوټل نه بیرون لاړ شي او تر څو هغه مینټلی لږ فریش شي دا کرکټ داسې لوبه ده چې ته مینټلی ته ریډي نه نو مشکله ده که بیا تا ښه پرفارمنس تر سره کوي نو بیا هم موږ کوشش هدف همدا و چې څومره هم موږ ته ټیم رومز کې ایکټیویټي راکي مختلف گیمونه راکي لوبغاړي او بل وتا کې مختلف ډسکشن مختلف موویز وګوري نو دې سره کوشش کوي چې خپل ځان مصروف وساتي نو زما هم همدا هدف و شروع کې ډېر مشکلات خو وروسته همدا کوشش چې څومره هم خپل ځان مصروف ساتلی شم لوبډلې سره په نورو کارونو کې خپل ځان مصروف وساتو نو بیا کولی شي چې ته ښې لوبې هم ترسره کړې نو زما په نظر یو لوبغاړي په ذهن باندې ډېر زیات اثر کا په یو ببل کې اوسېدل زیات وخت لپاره زما خو تقریبا اته نهه میاشتې وشوې چې په یو ببل کې یو نه بل ته نو امید دی چې دا ببل دا کووډ 19 په خیر خلاص شي او بیا هم موږ کولی شو چې دغسې خپل نارمل ژوند ته راشو بیرون سړی لاړ شي او خپل
mentally چې کوم preparation لوبغاړي ته ضرورت دی هغه ترلاسه کړي. اتمن لیگ کرکټ ته چې کله ته لیگ کرکټ ته لاړ شي خاص کر آی پی ایل ته بگ بیش ته آی پی ایل کې تا ته مختلف انوائرمنٹ وي وکټ یې ډېر مختلف وي په دوبئی کې همدغسې په هند کې بس چې کله بگ بیش ته لاړ شي نو هغه وکټ یې مختلف وي سپینر ته دومره سپورټ نه ورکوي خو بیا هم تا ایکسپیرینس دپاره تا مینټلی ټفنس دپاره ډېر مهم وي دغسې وکټ یې ځکه هغې کې تا دپاره ډېر شیان وي چې تی تر زده کړې کله چې یو وکټ کې سپورټ نه وي سپینر دپاره ته باید هغې وکټ کې څنګه بولنګ ترسره کړې کنډیشن کې نو بله دا خبره کله نه چې زه په 2018 آی پی ایل کې لوبې ترسره کړې هلته تا سره مختلف لوبغاړي د نړۍ هر یو بهترین لوبغاړی درسره وي کوچ درسره وي ټرینرز درسره وي نو ته کولی شې چې هغوی نه ته ډېر شیان زده کړې زما کرکټ کې ډېر زیات تغییر راغلی تر څو چې کله چې ما آی پی ایل اول لوبې ترسره کړې خاص کر گیم دپاره خپل ځان څنګه باید تیار کړي یو لوبغاړی فټنس باید څومره خیال وساتي د خپل خوراک د خپل ریکوري څومره خیال وساتي چې مخکې دا شیان زما په ذهن کې نه وو نو دغه لیګس کې چې کله ته مختلف لوبغاړو سره ولوبېږي تکړه لوبغاړو سره ولو ایکسپیرینس لوبغاړو سره ولوبېږي نو تا ته باید تجربه شي چې زه څومره نور کار باید وکړم په خپل ځان باندې چې یو ښه پروفیشنل یو ښه تکړه لوبغاړی جوړ شم نو همدغه ده چې کله ته لیګس کې ولوبېږي بیا خپلې لوبډلې ته راشي خپل نوي ځوانانو سره دا خپل ایکسپیرینس شیر کړي حتماً تا دا کرکټ هم اسانه کوي ډېر زیات ته چې کله بیا هغه لوبغاړو سره په نړیواله سطحه باندې لوبېږي نو تا ته د هغه د ویکنس د سترونګ پوینټ هر څه معلومات دي نو ما دپاره چې زه کله هند سره لوبې کوم له انګلینډ سره لوبې کوم له آسټرالیا سره لوبې کوم نو دوی لوبغاړو سره زه آلریډي لیګونو کې لوبېدلی یم په آی پی ایل کې په بګ بیش کې نو په نړیواله سطحه باندې بیا تا ته یو دومره مشکل نه وي تا هغه ایکسپیرینس بیا خپل لوبغاړو سره هم شریکولی شي شي څه دې لوبغاړو سره په لیګ کې لوبېدلی یم یا په آی پی ایل کې یا په بګ بیش کې دا دغه ځینه لږ سترونګ دی دغه ځینه لږ کمزوره دی دلته باید موږ ورته بولینګ وکړو دلته نو دا شیان دي چې تا په انټرنیشنل کرکټ کې ډېر زیات تا سره هیلپ کا نو د لیګ کرکټ دغه یو غټ اډوانټیج دی چې ته کولی شې چې هغې ځینه ایکسپیرینس راواخلې غټو لوبغاړو نه سینیر لوبغاړو نه او هغه ایکسپیرینس بیا خپل لوبډله کې خپل لوبغاړو سره شریک کړي بدبختانه موږ دومره لوبې هم نه لرو خپلو لوبډلو سره چې موږ هغوی سره بار بار ولوبېږو 500 کې 20 کې ټیسټ میچونو کې نو څومره هم موږ کولی شو چې لیګ کرکټ نه ایکسپیرینس هغه تجربه راواخلو خپلو لوبغاړو سره شریکه کړو نو لیګ کرکټ لوبغاړو دپاره ډېر زیات مهم وي د هغه ایکسپیرینس دپاره د هغه کرکټ امپروو کولو دپاره نو په انټرنیشنل کرکټ ته چې راشي هغه ته بیا هغه مشکلات نه وي ځکه هغه آلریډي هغه لوبغاړو سره په لیګس کې لوبېدلی نو دومره مشکل ورته بیا نه جوړوي هر یو لوبغاړي دپاره ریکوري خپل صحت خیال ساتل ډېر زیات مهم وي که وګورې نن سبا کرکټ ډېر زیات مصروفه ده هغه مخکینی کرکټ نه ده چې ته یو سیریزو کې نو بیا تا ته یو درې میاشتې څلور میاشتې رس ملاو شي هغې نه وروسته ته بیرته راشي او بیا لوبې ترسره کړې اوس کرکټ دومره ده چې تا ته میکزیمم چې ده یو هفته رست هم نه ملاوږي نو دې دپاره فټنس ډېر زیات مهم ده انسان باید پوره فټ اوسي هغې دپاره نو بیا ته کولی شي چې ته هر یو لیګ کې هم ولوبېږې نړیوال لوبې هم وکړې نو که فټنس دې برابر نه وي خپل صحت خیال دې نه وي ساتلی مینټلی ریډي نه وي ورته مینټلی سترونګ نه وي ورته نو بیا ته نشي کولی چې لیګ هم وکړې بیا نړیوال لوبې هم وکړې خپل ځان مصروفه وساتې نو فټنس په ډېرو طریقو ده په دې کې ته باید خپل جیم ډېر زیات خیال وساتې کوم مسل چې تا په میچ کې یوز شي هماغه مسل لږ کمزوري شي نو تا هغه مسل بیا په جیم کې ته کوشش کوې چې دا بیرته ریکور کړې سترونګ کړې په دې کې د اوبو ډېر زیات غټ رول دی ته باید څومره اوبو څښلو ضرورت وي ته ده هغه باید ته پوره کړې ورسره خوراک کوم هیلتي خوراک ده بدبختانه مخکې به موږ دومره هیلتي خوراک موږ هغه خوراک نه پېژنو چې موږ صحت دپاره کوم یو خوراک ښه ده کوم یو خوراک باید وکړو هغه مخکې موږ نه خو شکر الحمدلله زیاتره لوبغاړي هم په دې پوه شوي دي چې موږ ته د کوم خوراک ضرورت ده
دا ټول شیان د خوب ډیر زیات مین رول ده پکې انسان چې خوب برابرې نو بیا کولی شي چې هغه مینټلی ریلیکس وي بل میز دپاره آمده وي نو دا ټول شیان دي چې ډیر زیات رول لري نه یوازې ته لوبډلې ته لاړ شي او په میدان کې ښه ځلیږي یا کوشش کوي چې ښه وځلیږي دا ټول شیان تا پرفارمنس سره تړلي دي چې کله ته خپل خوب پوره کړې خپله ریکوري دي په ټایم خپل فټنس دي خیال ساتلی خپل خوراک دي خیال ساتلی نو بیا ته کولی شي چې په میدان کې هم ښه وځلیږي زما په نظر یوازې بیټنګ نه ده چې ته پوره یو ساعت دوه ساعت درې ساعت بیټنګ وکړې په نیټ کې او ته بیا کولی شي چې میچ کې هم ښه وځلیږي نه زما په نظر ریکوري خوب خوراک فټنس دا ټول دا شیان دي چې ستا په پرفارمنس کې ډېر زیات تغییر راولي نو چې کله تا فټنس برابر وي نو ته کولی شي چې پنځو میچونو کې څلور میچونو کې ښه وځلیږي که تا پر فټنس برابر نه وي نو ته به بیا پنځو کې یو دوو کې نو باقي درې څلورو میچونو کې تا هغه سټیمنا تا له اجازه نه درکوي چې ته بیا ښه وځلیږي نو مینټلي ډېر زیات ویکي نو چې کله تا دې ټولو شیانو خیال ساتلی دا یې پوره کړي نو بیا ته کولی شي چې پنځو کې څلورو میچونو کې ښه وځلیږي نو زما په نظر دا کوم پرفارمنس مین ریزن چې دا زما په نظر فټنس ته او د خپل صحت خیال ساتل دي په افغانستان کې سپینران ډېر زیات دي هر یو لوبغاړی غواړي چې زه یو ښه سپینر شم او په آینده کې د افغانستان نمایندګي وکړم بگ بیش کی ہم کو گوری نور احمد دے کیس احمد لوبے دے ظاہر خان دے مجیب دے زیما نبی دے ہم دا غسی نور زوانان دی کو گوری عبدالواسی نوری دے چی پشپگیزہ کی خوز لے دے وکار سلمان خیل دے نو ماشاءاللہ مونگ سر اسپے نوان دیر زیاد دی کو گوری نڑوال کرکٹ ٹھول لوگ غاڑی ہم سترگی افغانستان تا دی جا افغانستان سرہ سپینران ډېر زیات دي او کوالټي سپینران دي څه وخت مخکې چې زه په بگ بیش کې وم مونږ لوبه روانه وه نو لوبه په مینځ کې لوبغاړی په مینځ کې بحث شو نو مونږ ما ته یې ویل چې تاسو په افغانستان کې څومره سپینران دي نو ما ورته وویل ما ډېر زیات دي شمار خو یې نشته خو څومره لوبغاړو چې انډر 19 کړی دی الف لوبډلې کړی ده ملي لوبډلې کړی ده تقریبا لسو نه تر دولسو پورې دي نو هغوی ټول حیران وویل دومره سپینرانو باندې چې کوي مونږ آسټرلیا ته راغی ځکه په هغو ملکونو کې سپینران ډېر زیات کم دي او خوشبختانه به ورته وي چې افغانستان کې ماشاءالله ټول هغه سپینران دي چې ټاپ کوالټي سپینران دي په نورو هیوادونو کې په ون هیواد کې یو سپینر راوځي نو ماشاءالله په افغانستان کې هماغه سپینران هر یو ولایت کې څلور پنځه سپینران دي نو زما په نظر که وګورئ هند کې ټول ښه بیټسمینان راوځي هغې علت دا ده چې ټولو سچن تندولکر یو آیډیل و هغه یې فالو کول نو هر یو لوبغاړی غوښتل چې په آینده کې هم دغسې یو ښه بیټسمین تر جوړ شي که وګورئ همداسې په آسټرلیا کې برټلی یو ښه فاسټ بالر و میګرا یو ښه فاسټ بالر و نو ټول ینګسر غواړي چې یو ښه فاسټ بالر جوړ شي که انګلینډ کې آل راؤنډرز ښه راځي مخکې فلنټاف و چې ټاپ آل راؤنډر و اوس بن سټوکس دی نو زیاتره لوبغاړي غواړي داخلي لوبغاړي چې هغوی خپل نیشنل ټیم لوبغاړي وګوري نو بیا کوشش کوي چې هغوی کاپي کړي او په آینده کې هم هماغسې یو لوبغاړی جوړ شي زما په نظر افغانستان کې هم که وګوري مخکې سپینرس یو نبی و حمزه هوتک و چې افغانستان نمایند سمیع الله شینواری و نو چې دوی به سپین ډپارټمنټ کې افغانستان ته بالنګ ترسره کول نو همدغه دي چې ځوانان هم اوس غواړي چې په آینده کې مجیب جوړ شي راشد جوړ شي نبی جوړ شي او همدغسې کیس احمد جوړ شي نو د مونږ دپاره افغانستان دپاره ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې مونږ سره دومره زیات سپینران دي بیک اپ هم شته دی دا خبره نشته چې راشد انجلی نو مونږ په بیک اپ کې څوک نشته ماشاءالله بیک اپ کې کیس احمد دی همدغسې نور سپینران دي چې کله تا سره بیک اپ وي نو بیا ته هم کولی شي چې هم ډاډه لوبه کوې او په ذهن کې دا خبرې نه چې کنکې زه سبا په لوبډله کې نه یم نو زما ځای به څوک ونیسي یا څوک په داسې ځواني چې راشي او افغانستان نمایندګي وکړي نو خوشبختانه افغانستان کې هغه استعداد ټلنټ شته دی چې ځوانان راشي او ستا هغه خالي ځای پوره کړي نو امید دی چې په آینده کې مونږ یو څو تیز توپ اچوونکي هم پیدا کړو په افغانستان کې
کله چې موږ سره دوه درې تیسو بچون کې راشي یو سو سلویخ پلس بولران نو انشاءالله زمون لوبډلې به بیا په نړۍ کې هر یو لوبډلې ته ماتې ورکوي. واقعاً آیرلینډ سره هم ډېرې لوبې ترسره کړې دي، شخصا ما خو سره ډېرې لوبې کړې دي. آیرلینډ هم شله ورځې هم یو ورځنۍ او هم ټیسټ لوبه هم ورسره موږ کړې ده. زیاتره لوبغاړي موږ پېژنو، موږ ته معلومات ده چې کوم لوبغاړی کوم ځینې ډېر سټرانګ ده کوم ځینې ویک ده. اوس خو هغوی لوبډله نوي ځوانان پکې ډېر راغلي دي چې موږ دپاره هم یو نوی ایکسپیرینس ده چې هغوی په خلاف ښه ځلېدل دي، ځکه هغوی سره موږ مخکې نه یې لوبېدلي. بالبرنی، سټرلینګ او همدغسې کیون اوبرین هغوی پخواني لوبغاړي دي خو زیاتره پکې اوس ینګ سر راغلي دي. نو انشاءالله کوشش هدف هم دی چې ښه وځلیږو، کوم بیسکس چې دي هغه صحیح کړو او په خپل کوم ټیلنټ چې موږ کې ده هغه په ګراوند کې شو کړو. که موږ دا ووایو چې آیرلینډ یو عادي لوبډله ده، موږ کولی شو چې اسانه ماتې ورکړو. نه، آیرلینډ دومره اسانه لوبډله هم نه ده چې هغوی ته موږ ماتې ورکړو. اوس په څلور میاشتې مخکې آیرلینډ چې انګلینډ سره لوبه وه، په انګلینډ کې هغوی ته انګلینډ ته ماتې ورکړه. انګلینډ یو ورلډ چمپیون ټیم دی چې 2019 نړیوال جام یې ګټلی دی. نو آیرلینډ وکولی شو چې هغې لوبډلې ته په خپل هیواد کې په انګلینډ کې ماتې ورکړي. دا یو غټه لاسته راوړنه ده چې په انګلینډ ته ماتې ورکول. نو آیرلینډ ټیم دومره عادي ټیم نه دی، هغې کې ډېر ټیلنټ دی، خو موږ شاید زموږ ټیم ډېر ښه شوی دی. که موږ دا سوچو کړو چې آیرلینډ ټیم بیکاره، نه، موږ ټیم ماشاءالله ډېر ښه شوی ده او موږ کولی شو چې هر لوبډلې ته دغسې ماتې ورکړو. که انکیس موږ څومره لوبې چې موږ آیرلینډ سره کړې دي، که په روان درې څلور کاله کې دومره لوبې موږ آسټرالیا سره وکړو، نو شاید خلک دا هم وایي چې افغانستان باید آسټرالیا سره نورې لوبې ونه کړي. موږ دومره ټیلنټ موږ کې شته، کېدای شي موږ آسټرالیا ته په اسانه سره بیا ماتې هم ورکړو. نو دا ټول که موږ یو هیواد سره ډېر لوبېږو، هغوی سره آشنا کېږو، موږ ته معلومات کېږي چې کوم یو لوبغاړی کوم ځینې ډېر سټرانګ دی کوم ځینې ویک دی. ان کیس که موږ سره په درې څلور کاله کې یو دوه لوبې وکړو، نو موږ ته هغه لوبډلې بیا ډېر سټرانګ ښکاري، موږ لوبې نه یو سره کړي. نو دا خبره چې آیرلینډ سره موږ ډېر لوبېدلي یو، موږ یو بل پېژنو سره، موږ یو بل سټرانګ او ویک زون موږ ته معلوم ده یو بل لوبډلې. نو انشاءالله چې څنګه مخکې ښه ځلېدلي یو، کوشش هدف هم همدی چې دا روان درې میچونه موږ دپاره آی سی سی لیګ دپاره چې اوډیا لیګ چې ده ورلډ کپ ته کوالیفای ده، موږ دپاره ډېر زیات مهم ده او کوشش به کوو چې د لوبو کې ښه وځلیږو او بریاوي افغانستان. ته وایا دوره وکړه، زموږ لوبډله ماشاءالله ډېره زیاته ښه شوې ده تېرو پنځو کلو نه، ډېر تغییر پکې راغلی. خاص کر د موږ بولینګ ماشاءالله ډېر ښه ده. ان کیس موږ 200 رنزن کوو، نو موږ یا لوبډلې ته ټف ټایم ورکولی شو. اماراتو کې زیاتره کنډیشن چې د سپینر دپاره ډېر سازګاري. نو موږ ایشیا کپ هم دلته ترسره کړ، 2018 ایشیا کپ موږ په اماراتو کې وو چې موږ هند سره هم یو لوبه ټای کړه، همدغسې بنګلادیش ته ماتې ورکړه، پاکستان سره هم ډېر کلوز میچ وکړو، ورسره هم سریلنکا ته موږ ماتې ورکړه. نو دې نه دا ظاهره ده چې افغانستان لوبډله اوس هغه لوبډله نه ده چې یوازې آیرلینډ یا زیمبابوې ته ماتې ورکړي. موږ کولی شو چې هر لوبډلې ته ماتې ورکړو. نو موږ لوبډله په هر ځای کې ښه لوبېدلې ده، په آیرلینډ کې هم، آیرلینډ ته په آیرلینډ کې ماتې ورکړې دي، زیمبابوې ته هم په زیمبابوې کې ماتې ورکړې دي. نو دا د یوې کنډیشن زیاتره سپننګ ته جوړ دی. نو انشاءالله کوشش به کوو چې دې نه فایده واخلو او آیرلینډ ته یو ټف ټایم ورکړو. د افغانستان آینده ډېره زیاته روښانه ده که وګورې، څومره هم ځوانان راغلي دي په لوبو کې، ښه ځلېدلي دي په ملي لوبډله کې. که غټ مثال یې واخلي، رحمان الله ګربز دی چې کله هم لوبډلې ته راغلی، ښه ځلېدلی دی. نوي ځوانان دي، څومره چې نسکلن را روان دي، چې نسکلن نړیوال جام کې ساؤت افریقا کې څومره ښه ځلېدلي وو فاسټ بولینګ کې دي. نو دوی سره کتو سره ماشاءالله آینده ډېره زیاته روښانه ده، خو صرف دومره وایي چې دې ځوانانو باندې باید کار وشي او آینده ته جوړ شي چې کله دوی یو سلو دېرش یو سلو پنځه سپیډ ښه لوبوي از اے بیټسمین، نو بیا څنګه موږ جوړ کړو چې یو سلو څلوېښت پنځه څلوېښت هم ښه ولوبوي.
ان کیس ک دی زونانو باندې پر روان د درې کال کې خکار شي او د سره لګ مهنت شي نو په نظر پاینده کې به د افغانستان لوبډل یو داسې لوبډل چې نړیوال هر یو هیواد ته په هر هیواد کې به ماتې ورکولی شي خو صرف دومره ده چې دا کوم پلان چې ده کوم سوچ ده باید شروع شي او په دې ځوانانو باندې کار وکړل شي نشي بس پرېښودل شي او هغه لګیا خپل ځان سره مصروف وي په خپل ځان باندې خپله کار کوي نه په دې باندې باید کار وشي دوی پوره زحمت وباسل شي ورسره تر څو دوی په نړیوال سټیج باندې غټو لوبډلو سره هم ښه وځلیږي نو ماشاءالله چې زه څومره هم ینګسټر ګورم که الف لوبډله کې دي که په نولس کلونو کې وو ډېر غټ استعداد دی پکې خو صرف دومره چې دا استعداد باید صحیح لاره لاړ شل او په دوی باندې صحیح محنت وشي خواري وشي دوی ته فیسلټیز برابر شي کله چې زمونږ ڈومیسٹک سٹرکچر جوړ شي ڈومیسٹک کرکٹ لگ سخت شي نو بیا هر لوبغاړی کولی شي چې هغه سخت مرحلو نه روزي کله یو لوبغاړی هغه سخت مرحلو نه راووته زمونږ ڈومیسٹک کرکٹ لگ سخت شي ورته نو بیا کولی شي چې هغوی هم خپل ځای په ملي لوبډله کې جوړ کړي او افغانستان دپاره ډېر ویاړونه راوړي نو ما په نظر زمونږ ډومیسټک کرکټ باندې چې څومره نه خاص کر زمونږ څلور ورځنۍ لوبې چې فرسٹ کلاس لوبې چې دي په هغې باندې ډېر زیات توجه وشي لوبغاړو باندې کار وکړل شي نه چې کله یو لوبغاړی ملي لوبډلې ته راشي هغې نه وروسته په هغه سره کار کړې محنت پکړې زما په نظر چې کله ډومیسټک ښه شي فور ڈے کرکٹ ښه شي نو هغه لوبغاړی بیا په هغې وخت کې کولی شي خپل ځان باندې محنت وکړي خواري وکړي چې کله ملي لوبډلې ته راځي نو هغه تیار جوړي نه چې کله ملي لوبډلې ته راشي هغې نه وروسته په هغه سره خواري کړي محنت پرې او بیا ته د درې کاله کې جوړی نو زما په نظر چې کله ډومیسټک سټرکچر ښه شي لږ سخت شي هغه فیسلټیز چې کوم لوبغاړي ته ضرورت دی هغه برابر شي خاص کر د فټنس چې کله زموږ ینګسټر د دې د توجه ډېره زیاته کړي چې زما فټنس ډېر زیات رول لري په کرکټ کې او فوکس نه یوازې ستا پرفارمنس چې زه سل رنزه وکړم او بیا په ګراؤنډ کې زه یو یا دوه کیش مس کړم لوبډلې لپاره یا یو دوه رنزه مانه زیات وکړي نو هغه ډېر تاوان نسي ټیم ته نه ستا یو سل رنزه چوکې لوبډلې ته نو زما په نظر فټنس ډېر زیات رول لري دا باید د لاندې لیول نه کار پرې وشي جونیئر لیول نه ډومیسټک نه نو چې کله زمونږ ډومیسټک کرکټ سترانګ شو لږ زیات شو زمونږ کرکټ ډېر مصروفه شو بدبختانه زمونږ ډومیسټک اوس دومره کال کې ډېرې لوبې هم نه دي چې کله زمونږ لوبې زیاتې شولې هر یو لوبغاړی کله چې په کال کې څلور پنځه فرسټ کلاس وکړي لسو نه تر دولسو پورې یو ورځنۍ لوبې وکړي او همدغسې لسو پورې شلو ورځې لوبې وکړي نو هغې نه وروسته هغې ته بیا معلومات شي چې زه باید په کوم ځای کې نور خپل ځان باندې کار وکړم نو انشاءالله ډومیسټک سټرکچر چې ښه شي نو آئنده زمونږ ډېر زیاته روښانه ده دا په دې لحاظ چې زمونږ په افغانستان کې ټیلنټ ډېر زیات ده په هره برخه کې ټیلنټ شته دی هم په بیټنګ کې شته هم په بولنګ کې شته په هره برخه کې خو صرف دومره چې دې باید توجه وشي او دا ټیلنټ څومره هم دا په صحیح لاره باندې لاړ شي او هر یو لوبغاړی نه پوره محنت ورسره وشي خواري ورسره وشي نو کله چې جونیئر لیول نه لاندې لیول نه په لوبغاړي باندې محنت خواري وشي نو هغه ته بیا دومره مشکلات نه چې کله لوبډلې ته راشي هغه ته بیا خپله لاره معلومه خپل روټین ورته معلومه نو هغه بیا اسانه سره کولی شي چې افغانستان ته ډېر وخت لپاره ولوبېږي او افغانستان ته ویاړونه راوړي زما فیورټ خوراک یا د خوښې خوراک خو ډېر دی اول په سر کې خو د افغانستان هر یو خوراک زما د خوښې خوراک دی خاص کر روش شینواری روش زما ډېر زیات خوښېږي باربیکیو چې کله په خپل لاس یې جوړی په خپله ورته ناست یې موږ به چې کله په اختر کې قربانیان وکړي نو هغې وروسته به چې خپله کله باربیکیو جوړل نو هغې به بیل خوند ورسره منتو زما ډېر خوښېږي بدبختانه ډېرې خوړی نه شم د فټنس له وجې خو بیا هم میاشت کې یو وارې خورمه چې زما د خوښې خوراک دی نینډوز زما ډېر زیات خوښېږي چې کله زه په آسټرلیا کې یم یا په دوبۍ کې یم یا په لندن کې یم نو نینډوز زه ډېر زیات ځم زما ډېر خوښېږي
نو دا شیان دي چې د ما د خوښې خوراک دي بل د کور خوراک چې هر یو هر شی په کور کې رړي د کور خوراک خو بیل خوند وي او بله مزه وي پکې میوزیک زما په افغانستان کې خو ډېر دي جاوید امرخیل سندرې مې ډېرې خوښېږي نغمې سندرې مې خوښېږي چې زما فیوریټ دي او همداسې زه انډین سانګز ډېر ګورم د انډیا نیہا کاکر زما هغې سانګز مې خوښېږي ورسره ارجیت سنگ د هغه سانګز مې ډېر خوښېږي نو دا څلور نفر دي دوی سندرې زه ډېر زیات اورم جامو کې خو اتمن خپل وطنی لباس چې پکول دم په سر یې واسکټ مې اچولی نو د دې خو بیل خوند دي خو بدبختانه چې بیرون مونږ لاړ شو نو زیات د جامو اچولو وخت هم مونږ سره نه یو چې سړی جامې واچوي خو بیا هم چې کله د جمعې ورځ یې نو هغې ورځ مې ته خپل وطني کالي واچوي بیرون په هیواد کې هم نو هر سړی ډېر زیات خوښوي زه چې کله بگ بیش کې یم یا په لندن کې یم جمعې مانځه ته چې کله مونږ ځو نو زه د خپل وطني لباس کې لاړ شم نو هر یو لوبغاړی ډېر زیات خوښوي او هر یو وایي چې بل کال چې راځي مونږ ته هم دغسې کالي ځان سره راوړه نو اتمن ما د خپل وطني لباس ډېر خوښېږي انسټاګرام او ټویټر زما ډېر خوښېږي هغې دواړو نه استفاده لکه ډېره کوم زما نارمل روټین چې کله سهار ناشته سره وکړي دومره خاص څه نه ده خو بیا هم چې کله کومه ورځ باندې زه ټریننګ لرم هغې ټریننګ لپاره آمادګي سړی نیسي خپله ریکوري کوي جم ته ځي سویمنګ خپل اتاق کې چې کله یم زیاتره خپل فامیل سره خبرې کړم هغوی سره مصروف یم کله کله کې خپل ورورونو سره پبجی گیم کوم هغې سره هم لږ انسان ساعت تیریږي او ځان دپاره زعفران ټی هغه جوړ کړم بس خپل روټین په دې باندې دومره خاص چری چې وکړم خو بیا هم په دې شیانو کې خپل ځان مصروف ساتم ټولو هیوادوالو نه ټولو د کرکټ مینوال نه دا هیله ده همیشه مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتلی یو او همیشه مونږ ته دعاګانې کړي دي مونږ سپورټ کړي یو ستاسو دعا ده چې مونږ همیشه کامیاب یو د افغانستان بیرغ ځلیږي نو مونږ هم هر وخت همیشه همدا کوشش هدف وي چې په میدان کې ښه وځلیږو ښې لوبې ترسره کړو افغانستان ته ویاړونه راوړو لوبې وګټو نو کله کله کې لوبه بایلل هم وي ګټل هم وي زه پوهېږم همیشه تاسو ګټل غواړئ خو بیا هم چې کله تاسو خبرې یا نور څه مشکل لاړ شي په میډیا کې آپ خپل ځای تاسو دا مینه ده او همیشه مونږ ته مینه راکړې ده چې څومره تاسو خفه کېږئ دې به دوه چنده مونږ هم خفه کېږو په لوبو باندې ځکه مونږ هم کوشش کوو چې لوبې وګټو افغانستان خاص کر په دې موجوده حالاتو کې چې وطن کې خوشحالي ډېره کمه ده غمونه ډېر دي پکې نو هر یو لوبغاړي همدا خواهش وي همدا هدف وي چې په میدان کې ښه وځلیږي لوبه وګټي که د هر چا په مخالف که آسټرلیا سره که هند سره که هر چا سره زمونږ همدا یو هدف وي چې لوبه باید وګټو تر څو مینهوال تر خوند واخلي هیوادوالو په خولو باندې مسکایي نو دا زمونږ هم هدف وي نو بدبختانه کله کله کې بیلل هم راځي هغې ته هم باید هر یو مینټلی ریډي اوسي لکه څنګه چې مونږ مینټلی ریډي ورته یو او هره لوبه مونږ دپاره یو نوې زده کړه ده چې کله انسان بیلي نو هغې نه ډېر زیات شیان زده کوي نو کوشش به هم دای چې ښه وځلیږو ښې لوبې ترسره کړو او ستاسو په خولونو باندې مسکا راولو نو یو ځل بیا تاسو ټول نه ډېره زیاته مننه کور مو ودان چې همیشه مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتلی یو را روان په 2020 کال کې زمونږ ډېر زیات لوبې دي په ایشیا کپ ته همداسې ورلډ کپ ته ټیسټ میچونه هم دي نو تاسو ټولو څخه دا هیله ده چې مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ زمونږ به کوشش هم دا وي چې لوبې وګټو او تاسو ته خوشحالي راوړو انشاءالله زمونږ لوبغاړو هر یو به دا هدف کوشش وي چې تل افغانستان دپاره
خوشحالی نه راولو امدا افغانستان دی چې مونږ ته عزت را کړی دی امدا افغانستان دی چې زه راشد خان کړی یم په نړۍ کې چې زه هر چېرته لوبېږم زه نه یادېږم چې راشد خان افغانستان یادېږي دا د ما دپاره د هېواد دپاره ډېر د فخر ځای دی نو انشاءالله چې افغانستان ما ته دومره غټ نوم را کړی دی دومره غټ عزت یې ما ته را کړی دی زه یو مکان ته رسولی یم نو زمونږ ټولو لوبغاړو به هم دا هدف وي چې ډېرې خوشحالانې خپل هېواد ته راوړو ډېرې کامیابانې راوړو او افغانستان نوم نور هم روښانه کړو لکه څنګه چې اوس دی نو انشاءالله تاسو دعاګانې کوئ مونږ به خپل محنت خواري جاري ساتو او انشاءالله چې ستاسو دعا وي زمونږ محنت وي نو حتماً به نتیجه مثبته وي ډېره زیاته مننه کور مو ودان